هداج كم سربريز وكنا السلام عليكم ملګرو موږ راغلي یو پېښور اډوکیټر دا بورینګ روډ ما نوې وته ده او زه دنه ورزو دنه د کیمرې اجازه نشته ده خو بار چې کوم څه شذونه خرڅيږي دا ترکیش اسکریم دي د دې ویزټ کو راځي تاسو راځي اوس راغلو ترکیش اسکریم ده او دیسر میں سکریم رکھ لو راجا بھائی تقریبا مرګر د دې یو خاص خبره دا ده کنه چې د اډریګه پر مارکیټ سره سره دلته د افراکی شوزونه هم موجود دي او رستوران شو وغیرہ دا سړي دي چې تا شاپینګ وکي او به وګي کور ته ځي یا بل ځای ته هوټل ته ځي دا څه نه ده او سره سره دلته ډیټ هم دی چې دا کافی ارس ملاويږي او سره چیز هم دی میکډونل هم دی او دلته شاپینګ هم کولی شي میډیسن وغیرہ پکاري هغه دلته ملاويږي اچ بي کې کې سودا را واغستا اس کې نه راوته چیز استرالو او استا څه چیز سم په کوم کا څه څه ملایوي او څه خبرات کوي دا ټری چې دې ګنده موږ ته هدایت وایي راغړې او اوس موږ د پاتنه شې دتی شې راوخته ده او بس دا به اخر کې موږ سرپرایز راکړي ګورو بجې ته شهر ان شاء الله چويس به خي غلط چويس نه راوځي دا شه دی دغه زما په نظر معنی هغه دی پاستا دا نودلی چیز دی او چکن دی ما ته تا خو ډیټینګ کول کنه زه دې ته نه دی نه کنه پرې خو ډیټینګ نه دا به ټاپ ډیټینګ دا وی ډیټ ما انسټ کوم نه کیرا ولی څه چلو شو ولی بوتل ما تر کا سړی شي هغه بوتل را کې سړی ما انسټ چلو شو لګه ورا خړې کرا خوراک بارا کیسه خوراک په لاسو ګلس نمبر دی خوراک دا سمرو ها ډیر زبردست دا اپس کنا دی په ګریا مون ټول په ګوتو ګدو چې دا چا پاتې شو کنا اب بل ور کوي صحیح ده کنا صحیح ده صحیح ده ما ته منظور ده ما ته منظور نه راځي خرچه والا اکثر مولوی میں گورا چاہتے ہیں